دا روژه او قرآن کریم به د قیامت په ورځ د انسان لپاره شفاعت کوي. د قیامت په هغه سخت ورځ باندې هر انسان په دې کوشش کوي چې زما د لپاره داسې څوک سفارشي پیدا شي چې هغه زما لپاره د الله جل شانه په دربار کې سفارش وکړي. لکه موږ او تاسو چې په دې وخت کې څنګه نادرې ته لاړ شو یا بل سرکاري ځای ته لاړ شو یا د میسي ساز او یا دغه رنګې د بېنظیرې پیسې راخلو وغیره، نو چونکې په هغه ځای کې انتظار کول هغه انتهایي ضروري وي، په ګنټو ګنټو انتظار کول ضروري وي. نو موږ او تاسو په دغه ځای کې ځان لپاره داسې څوک ګورو، داسې څوک سفارشي ګورو چې یا څوک پیدا شي زموږ لپاره او دا د ګنټې 2 ګنټو هغه ټیم چې کوم دی د 10 منټ کې زموږ دا کار وشي. دغه شان عزتمند ورونو دا قرآن کریم او دا روژه دا به د انسان لپاره د قیامت پر ورځ سفارش کوي د الله جل شانه په دربار کې. ځکه حدیث شریف کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا قرآن کریم او دا روژه به د انسان لپاره سفارش کوي. قرآن کریم به الله جل شانه ته عرض وکړي، اے الله دا انسان ما د شپې د خوب نه منع کړی و، د ده په حق کې زما سفارش قبول کړه. او دا روژه به عرض وکړي، اے الله دا انسان ما د شپې دا انسان چې کوم د ما د ورځې د خوراک څښاک نه منع کړی و، د نفسي خواهشاتو نه مې منع کړی و، اے الله د ده په حق کې زما شفاعت قبول کړه. الله جل شانه به د دوانو چې کوم د شفاعت قبول کړي. نو عزتمند ورونو دا روژه چې کوم خاص د الله جل شانه د رضا لپاره ده، د دې بدله به چې کوم د الله